چارو اوشانونکای ښاغلی سید ذاکر شاه سادات سره غږیږو چې همدا شیبه له لندن نه راسره پر لیکه دی. سادات صاحب، تاسې ته ښه راغلاست وایم. غواړم وپوښتمه چې ستاسې په نظر باندې جرګه څومره بریالۍ وه؟ سلامونه درناوی تاسې ته، ستاسې قدرمن تخنیکي همکارانو او د پروګرام محترم لیدونکو ته. زه په ټوله کې دا جرګه تر ډېره بریده پورې بریالۍ وینم، په دې چې د یو لوړ اتفاق سره د مګر د نورو تاریخي جرګو په لړ کې یا د هغه په تسلسل کې دا داسې یوه تاریخي نامداره جرګه وه چې ما ساری زه فکر نه کوم چې حتی د غازي امان الله خان د وخت نه را په دې خوا داسې جرګه بیا شوې وي. او د ټولو قومونو د یووالي نتیجه همدا وه چې داسې یوه پرېکړه وشوه چې دا د دواړو خواوو افغانانو په ګټه او خیر تمامېدی شي. د دې تر څنګ، یعنې د دومره ستر شمېر خلک راټولېدلو اساسي انګېزه څه وه؟ څنګه په یو غږ باندې په داسې دشوارو یو ستونزمنو حالاتو کې د دومره خلک راټول شي او بالاخره د خپل برخلیک فیصله بې کوي؟ دغه انګېزې اصلي لامل څه وه؟ ګورې، دا انګېزې خو خپل اوږدې ریښې لري. دا هغه مظالمو نتیجه ده چې د پنجاب پوځ او ایس آی په مجموع کې په پښتنو او بلوڅو باندې روانه کړې ده، او نه یوازې هلته په پښتنو او بلوڅو باندې، بلکې د تپل شوي کرښې دواړې غاړو ته کم مظالمو سره چې دا پښتانه افغانان مخامخ وو او د دونه مړي او په اصطلاح ترورونو سره مخامخ وو، د قومي مشرانو ورک کېدل، دا خو یو لویه ډیټا راخپره شوه. دا خو اوس مستند هر څه په لاس دي، د دې نه په انکار نشي کېدی. نو دا خو طبعا وی به تنګ آمد، به جنګ آمد، بالاخره خو مجبور و چې داسې یوه چیغه راووځي د ټولو ولس نه. بله، سادات صاحب، د دې تر څنګ جرګې په خپل وروستۍ ورځ باندې ځینې مهمې پرېکړې اعلان کړلې، چې یوه هم له پښتونخوا څخه تر ډېره بریده له قبایلي سیمو او بېلابېلو پښتني سیمو څخه د پاکستاني پوځ د وتلو موضوع ده. فکر نه کوئ په دغه موضوع د څومره عملي بڼه ولري او په عینې وخت کې په اوسنیو شرایطو کې دا څومره یوه جدي یا درنده پرېکړه ده؟ دا بالکل د قانوني نقطې نظره ډېر یو اولوسي خواست ده، او دا نه یوازې اوسنی ده، بلکې د دې ریښې ګرځي ډېر پخواو ته، چې تاسې د دې شاهد استئ چې په پخوا کې هم داسې قیامونه شوي وو د بولس د خوانه چې په ډېر بېرحمانه ډول د پنجاب او د انګریزانو د هغه وخت واکدارانو له خوانه وځپل شو. نو اوسنی حالت ډېر توپیر لري د هغې وخت سره. داسې لښکر او داسې سیلاب چې اوس راوتلي په ګډه باندې، دا د وخت ضرورت وو او باید هم داسې شوي وای. خواستونه هم ډېر داسې سخت خواستونه نه دي. دوی وویلې چې دغه ځمکه مالکان موږ یو، د دغې ملکیت زموږ پورې تړاو لري، بنان د هر شي حساب هم موږ پخپله کوو، امن یې هم موږ پخپله تضمین کولی شو. پاکستان ته دا خبره به څومره جدي یا درنده تمامه سي چې بالاخره خپل ځواکونه د داسې یو خاورې له لمنه راټول کړي چې ډېری منابع دوی له دغې سیمې ترلاسه کوي، یا تر ډېره بریده په دغه برخه کې دوی زیاتې پروژې په دې باندې دغلته ترسره کوي چې د دوی لپاره د ستر عاید لامل کېږي؟ فکر کوئ چې پاکستان به د دې فیصلې په اړه باندې له ننګونو سره مخ نشي، یا دغه پرېکړه به ډېره جدي ونه نیسي؟ بې له شکه چې پاکستان به د سختو ننګونو سره مخ شي، لکن تر څه وخته پورې به د خلکو حقونو باندې سړی سترګې پټولی شي؟ تر څه وخته پورې به دا مظالم دا 45 میلیونه نفوسه وزغملی شي؟ تر څه وخته پورې به د دوی زیرمې د پښتونخوا نه، د محکوم افغان خاورې نه پنجاب ته انتقالیږي؟ اوبه د دوی، کانونه د دوی، ګاز د دوی، معادن د دوی، او هیڅ عشرت ټول په پنجاب کې کیږي، او دلته ټول خلک خوار او ذلیل بیچارهګان پراته دي چې نه هغه د انساني ژوند برخمن دي او نه هم کولی شي چې په امن کې پاتې شي. په مختلفو پلمو جګړو راوستل په دې سیمه کې، د هغې له باعث افغانستان ورسره نارامېدل، دا خو یو د عمده لاملونه وو چې دا پرېکړه پرې وشوه. بله، سادات صاحب، یو بله مهمه موضوع چې په دې جرګه کې ورته اشاره وسوله یا پرېکړه وسوله، هغه د ډیورنډ په فرضي کرښه باندې دواړو لورو ته د پرتو ولسونو د تګ راتګ موضوع ده چې اوس خورا سخته شوې ده. په پاسپورت او ویزه باندې خلک تګ راتګ کوي، او دغه د ویزو مسله هم ډېره ستونزمنه ده. څه فکر کوئ چې څومره به دغه موضوع عملي جنبه غوره کړي؟ داسې چل ده چې اصلا د تاریخي نقطې نظر هم چې ورته وګورو، دا یو خیالي کرښه ده، دا یو نه منل شوې کرښه ده. د دواړو خواوو ولسونو هېڅ کلن دا په تاریخ کې هم نه ده منلې. دا د تاریخ جبر د انګریزانو نه په میراث پاتې ده، او موږ د پاکستان په نامه هېواد سره کوم داسې تړون نه لرو په دې هکله.
نو دی ځان د انګریزان میراث خواره بولي د هغې په اساس باندې داسې مدعي دي او د دغې کرښې دا دواړه خواو ته دا کوم مشترک قومونه چې دي دوی اکثرا د یو پلار د یو نیکه زامن دي که مومند دي که شینوار دي که اڅکزي دي که افریدي دي دا خو ټول د یو پلار زامن دي دا خو امکان نه لري چې په حساب داسې تر څه وخته پورې به دا ظلم او د نړیوال قوانینو په رڼا کې هم داسې ظلم د زغملو نه دی اصلا او دا خیالي کرښه نه دې خواته افغانانو منلې نه خواته افغانانو منلې ده هېڅکله او دا هماغې په اساس باندې دا ادعا هم د دوی دا وه چې مونږ تر 2009 لسمه پورې هم داسې شی مونږ نه درلودو مونږ بې پاسپورټه تګ راتګ کولو مونږ یو بل باندې دا فضا جوړه هغه مو پلارنی کور دی یا بر وطن ورته یادوي دوی چې افغانستان ښیي او مونږ ته دپاره هم کوز وطن یا محکوم افغان خاوره ورته وایو او هغه زمونږ واقعي ورونه او خویندې دي په دې کې مونږ هېڅ شک نه لرو تاریخي لحاظ هم مونږ سره یو ځای یو او د وینې لحاظ هم د ډي این اې لحاظ هم هر څه چې وسنجوئ مونږ سره څوک بېلوی نه شي په دې نامه باندې د جرګې له پای ته رسېدو وروسته څه فکر کوئ چې ممکن امکان ولري یا ځینې کارپوهان په دې باور دي چې د جرګې په وړاندې دې د یو پلان له مخې ځینې داسې غبرګونونه راپورته شي چې د جرګې پرېکړې له چلنج یا ننګونو سره مخامخ کړي څومره به بالاخره په دغه برخه کې ښکېل اړخونه یا هغه څوک چې په دغه برخه کې مخالفتونه لري د جرګې پر زیان باندې د تبلیغاتو لمن پراخه کړي او آیا داسې امکان لري چې جرګه دې له ننګونو سره مخامخ کړي البته جرګې پرېکړې پرته له شکه چې پنجاب فاوز پنجاب آی اس آی هغوی استبلشمنټ د پاکستان د دې دپاره به ډېرې ننګونې وکړي حتی تاسې دې ته شاهدان وایي چې د جرګې مخنیوی کوو جرګې په سر عام خلک عام وګړي بې وسلې مظلوم کسان شهیدان کړل زخمیان یې کړل همدا اوس چې جرګه روانه وه دوی پر ټولو خیبر پختونخوا کې لارې بندې کړې وې کندې وکنلې خاورې یې واچولې کنټینرونه یې واچول خو د هغه سربېره پورې دا غیرتي ولس خپل همت وښودو نر او ښځه نږدې د یو میلیون نه بره کسان ځانونه دې جرګې ته ورسول داسې تاریخي جرګه هېڅ ساری نه لري د احمدشاه بابا رانیولې تر ننه پورې داسې بې ساری جرګه او چې په یو غږ باندې په یوه فیصله باندې د ټولو قومونو حتی د سیاسي سازمانونو او ګوندونو راوستل او راټولول دا واقعا لوی چلنج دی د پاکستاني استبلشمنټ دپاره او دوی باید په دې وپوهېږي چې نور د دې سیلاب مخته هېڅ ډول خس او خاشاک ټینګېدلی هم نه شي ایا دوی به په خپله چې کوم میش پښتانه دي د کرښې هغې غاړې ته د دوی د لومړي ځل لپاره په ډېر غټ تعداد کې تر یوه چاتر لاټول شوي وه فکر نه کوئ چې د دوی د بېلوالي لپاره یا د ځینو ډلو ترمنځ د درزه اچولو په برخه کې د پاکستان حکومت قرار کینی یا داسې درزونه به رامنځته نه کړي چې بالاخره د بې اتفاقۍ لپاره یو لویه ستونزه سي یا بې اتفاقۍ رامنځته کړي دوی خپل هڅه کړی دي همدا اوس یې هم کړی دي ډېر کسانو ته رسمان اخطارونه ورکړي وو چې دې دلته به نه ځئ چې ستاسې پاسپورټونه او آی ډي ګانې به کنسل کوو او ډېر داسې سیاسي ګوندونه هم شتون لري له بده مرغه په خپله پښتنو کې چې هغوی یا د اسلامي ایډیالوژۍ په لحاظ او یا هم خپل د هغې ګټو شخصي ګټو په لحاظ چې پنجاب سره غوټې خوړلي هغوی مثلا برخه هم وانخیستله د بېلګې په توګه مثلا تاسو ګوري مولانا فضل الرحمن یا سمیع الحق یا مثلا داغه پشان ترڅنګ محمود خان اڅکزی وانت یو کس چې تل به د لارو بار غږونه کول لکن داسې یو جرګې چې د دوی غوټې هلته د نواز او د نواز د کورنۍ سره د پیپل سره غوټې دي یو ځای نو دوی برخه وانخیستل ممکن ده داسې توطیو سره مخامخ شو خدا د ولس فیصله بیا د خدای پاک فیصله ده ولس عموم چې یو دم ورته یو لاس شو بیا هیڅ خس او خاشاک فکر نه کوم چې مخ ته ورټینګم شي د وروستۍ پوښتنې په توګه غواړم وپوښتمه چې ستاسې لنډ ځواب ترلاسه کړمه د دې جرګې پرېکړې به څه ډول تعقیبېږي او له دې وروسته که چیرې له دې پرېکړو نه انکار کیږي یا نه منل کیږي څه برخلیک به رامنځته کیږي څه عواقبو سره به د جرګې ګډونوال یا خپره جرګواله او مقابل ټیمونه یا مقابل لوري مخامخ کیږي قومونو خپل فیصله کړې ده که چیرې خدای ناخواسته خبره دې ته ورسي چې بیا څوک د دې نه سرپیچي او سرکشي کوي دا د قوم فیصله ده قوم به هر قوم نه 10,000 کسانو پورې به خلک ته نیږي او دوی وویلې چې وروره مونږ دې ته مه مجبوروئ چې مونږ وسله راپورته کړو د دې شي دپاره په هغه قانوني شکل زمونږ ټول ولس خواستونه دي بیا که مو مجبوره کړو بیا د هر قوم نه به 10,000 نفرو پورې کسان راټولېږي او دوی به خپل ملي فوج د 240,000 شاوخوا کې
خپل د دفاع لپاره جوړي او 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 د دې پریکړې عملی کول لپاره تر هر سرحده پورې بزي. ډیره زیاته مننه کو ساده صاحب کور مو ودان. د چارو شنونکي سید زکر شاه سادات وو چې د پښتنو د قومي عدالت د جرګې په اړه سره خبرې کولې.